آئیے ظالم چرگ، ظالم چرگ زمانہ تم کے پسپنو کاٹھونو کی گردی لکد مار او تی پریزاد. ہاں اے پریزاد ازڑ مچوی دا استرابا، کم جادو بتارا پور تکی دا خارا. او پریزاد ازڑ میں تا تا دس پل دو دے، ستا دوڑان دے سی جاب سبی ہی جابا. او لا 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 لا. او پریزاد پریزاد پریزاد. آئیے چاچا، آئیے چاچا. چاچا زان نہ خودی چج لکی کوتر جوڑ کڑی دی دا سے کی زما غ پکور پخت بانا چھ پکی روٹی پارا لچانو را گون بددا میں پکی ولے. ٹھیک ٹھیک تستا دا مخو قاسم دا دو روپو دا تا سر دا شی صحیح کاری مال دا رس شیرا وستی یار دا خو جی زمون نیم جون دی جی اے ٹی ایم اے ٹی ایم دی اللہ بندا پت اتیا زر روپے دی پاتیا زرا پاتیا روپے میں نے لگی دا خو پارا می چر گٹی را غٹ کڑی سکولانگی خونے دی ونی سا خونی تک گستا کا دا می درینم کالا مخ کے پاتیا زر روپے گتی بیمہ نہ بنیا ادمه دا خو اے ٹی ایم دی دا خو درې درې مقابلې کټې دی زانا د دې سپټې نه مګه کته جازونه مواله کنه خو نه کیدل او نه کیدل. ها پدې خبر هو ته مال داړه اوسې جیدل تا کنه ویني ته ستا د مخو ک زما سره د خبرونه د خدا دا چې بس پدې واده ته ډیر پاتې نو نو کدا واده نو نه کیدل کنه نو نه کیدل سو کمه رول می نه کیدل نو چې اوس نه د خپل لا ته خو نه شم ورتي چې مال واده وکې لکانو کو پلاٹ تے دیوے پر ازا سالا پر زور پڑا زڑو پکو وعدو کا پہلا قزان میں وہ تدری پیری جی کم دے پپ پپ پس م کرا وار تو شدا وعدہ رالو کہ قران نہ کئی نو سو کم دا ادا مون لیم نہ کئی کنا نو نو تالا کوئی تک نہ کئی چتا کھول تا گل پام پ فلم خراب کڑے یو فلم دیو کو پاگے دان پ شرمون او شرمو تا وری دا گی جو وجی تالا نہ کئی نو پما کی سچ چلی تما تو گرا پما کی س کمیش تھا اے لو کنے پار مولا بتاو خیمہ س پار مولا مشران او متل جن دی اوری دلی ہاں یو لوخ دو مات کا او بس ابا گورا چلا وعدہ دل کئی کنا مڑا چ سنگ دا چشمی د دو روپو دی دا چ دی دا مشورو دا مخکم د دو روپو دا او دا لوخی بمرا بانی مات کی او دا وعدہ بمرا لونه کی چ دل یو نہ کو خو زبر جرمانہ دا کم تو خو لوخی مات کله پور کی زور بدماشو خایا نو کو پلو خو ماتی کی چ او کار کم چ غوند الماری را وار تو ما دا ور جو بیا بد دو کم نا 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 سپل حال دا یو کا گرانی دا دا یو کا بیا بد دو سر راکا بس چ ورزو دا لوخی مات کو چ دا وعدہ است د منډه د مخ یو کو لکه د مار انتقام واوڑا کنا دې تنجری نه واوڑا کنا خدای ظالمو ګره کټوي کې د سر کوم یا پروردگار خیر سبحان اورنګزیب جوړ بیا لاندې وتی بالټي وری اے دا کا خرابا ورشه منډه دا سبحان دې ته دا بالټي خو مړه ولا دا نه سبحان رئیس دې او نه چکان دې اورنګزیب رئیس دې دا اقرب اقرب خان رئیس دې اقرب هم دادی واده غواړم روغ جوړه ما ما تا واده وکا ها ها واده غواړي ما ته چنجي ویلار څخه کول کې لوخي مات کا مې لوخي نه چې لوخي په نیچر کټونه مټونه دا کور امرا غورځوم په دې کور اور لګو بس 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 پوه شو پوه شو واده غواړي واده غواړي اوس درته روغ جوړه ما روغ روغ واده غواړم دای واده را لکه کې هم دل اوس یو کو منډه کې دغه مې لګي داجی واده را لوکا خپټ دز دز را لوکا چې پته هو لګي ورشه داجی تزا سچے خرچ پانی را گئی اور میں کدی مال واد گئی جڑا تر پہ دو میلر آواغ تو قابو را چھوت کر اللہ بندہ بوگس پار ملے خدای دې تبارک کتا ته ما وی د اوس پانی مات کتا بچ د شیشې مات کړی ها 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 ځان نه باندې وډ دی کنه دا مخو کده نه کټ کوم پره دا مخو کده د روپو نه دا نو
موز میں سوچا لوگو نو اس تے دال تے لوگو سی دا اس پانی لوخ ماتی گی مخو کدی او تاڑما چنجیا تا نا سوار دا ہیش کو زما بخاج سا ہیش کو تا خودنن سبا دل زاد زی راضی جو ال تے نا سوار راغست او پروش تو روانے او دسیو کتو دا بار مولا خنا کا مشو سدا مکمل جان بادامل او گندگیر کا مطلب دسا دے مطلب میرا چے نی منو مشپول جاگانو پروگرام مول لازم میل سن لازم دغه می لگی او سالور بجے کور تر او دغه خود ما اسم خو خید الله بندا اجی دا اجی دوی چون ناراضی وسه چا تا ٹائم تیر کم چا تا پدی کور کی ٹائم نگا ما دسو کو تا و نی منو مشپول پ جاگانو بس بگر بے بھرا دا وعدو کی خود بے او چوی دل نہ کونو ز خود دل تا ناش ما کنا نو بے بھرا تا وعدو نہ کی چا تا قرضو نو زان لاو نہ کونو طالب د کم جنو بس ٹھیک تو ورتم مدنی منی مشکو بم گرد یار ویلی ونے بنی مشپور اجی لا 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 او نور مال ناراضی اکل نا کل مام مل سن لا بوزا ورزا ہلو آشیلا مڑا یار گلچہ ہت تما سلام تو وی کمونی نو یار مڑا سر بسر وے دا اللہ اس ملو کدا قربی سر وے دیر گھٹ پینی میں داس وے امونا واڑشنا پیخور بدل دغه می لگی چاہتا ظالم تازہ پا رہا ہونڈا سبزی منڈے والے بالکل چاچا رب دے پستل گلن کا چاچا او ناس پدن کا چا تش پورس چشمے لگے مخو کا دیو تڑم خلق لان دی بالغ زان تے کیتا پاس زان مانی بالغ دلی دی او انتی نہ ہر ٹیم ستا لگی دلی دا ما دا ٹھیکہ دار وی ہوتے دے غریبانو اکشے دیو گن کار ما چشمے ز کلے گو اکشے دیو گن کار اور گتا دیو دو اکشے دیو گن وام ستا دی پرو خو ز تبو برباد تم دا جی دا پتے بیا ٹو پکڑا لستے ولی گرمو اخرے مشورہ دار کو مخرے مشورہ دار چاچا دا سیز راوال دا کم دا دا ختم بل دے چاچا دا تم بل یو سا اج دین بعد دا دا وادو نو کو بیا مشل دزو بیا نو دا بو تا گوما وا وا تے می سانگا وا دا دا تم بل کتا دا سر خوا تک دلی دی نو دا واد تو نی لگے مخو ک دیو تڑم نو مالیا بچا اول چل نہ دا چت پکور ک دا تم بل ٹنگے کنا پلار بر مو عادت اس رو شو تاله بے مو کی تا غمی لگی وعلم چاچا ز پر وا دو کی آوا کلا کمبل ما واپس سم کلا بس چاچا پدی پشکال کی تو پکمبل کی ملاستے گلا داجی گلا داجی گلا داجی گلا مرگا دغه می
لگی الکا شیخ ہوتا نہ نہ شو الکا ولی الکا تا زما پر شرم الکا خدا نے غر کتا زما پر شرم بس ولی لگا داجی تمال وعدہ کے وعدہ غوڑم روح جوڑے ما روح جوڑے ما وعدہ غوڑم کلی والے اقرب ما خدا نے غر کنا کلی والے پتہ ونی داجی شرموں دے داجی باقی تا شرم گورم پدی کلی کی چکندے پ ودونو بغردم او دا پردی ودونو بغرمو ہاں تمہارا وعدہ کے مالا پر وعدہ ہوگا کہ ٹک ٹاک شما بولے پما کے پرخ سلی داجی لکا دمار ترا کدا شی او ترا کدا شی تے سکے او دلی پٹھا لکا دے بدولا نہ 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 داجی باقی بہ خلق بسے شپیلی وں نہ سمے گے نہ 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 شرمے ملے نہ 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 بالکل نہ تنے گا ما ما ہوتا تا ڈیر پر طریقہ بدری پیری ہوئی ٹھیک تو وعدہ کو وعدہ کو وعدہ کو خیر کی وعدہ کو نو بے خورا کسے پر وعدہ کے لے پلو ہم کنا ہوا ہوا وعدہ کی وعدہ وعلیکم سلام تم آپ خبر چتا واته د دې دې په نه لټ کړه کنه په کور کې روړه ټک کار نه کوي الکا بټي می تړلې ام سي شاپي ان کو ته ورولا نقد پیسو باندې اغه نه وړي ټک کار نه کوي په واده ته دلې مسم بل وکړه دا ولي نو کاګانو ما خو سر غپ لګو ما څه بچ دی پریشاشي پهنا کو زه ته سنم مخو سي کار کو څه غم کول غواړي دی لکه پاګه تر دغه پسې ورزم ملګری پسې چې د واده د غم ولې کوم مسلمان شرمې می بقای اجرای ځان نه جوړ کړه دا کا بس کاګا غره مشوره ورګړو وا خو دې په خبره باندې نه پويږي تا دا میں بل وکڑو ہوتا تے اس بیغم او سجے دل سنگ ٹک کوما نو تو ما تے دادا کو کھایا طریقہ نہ تو کھایا طریقہ نہ تو زخیا مسجد دل سٹنگ کوما تو ز بیغم او سبز دواد تاریخ ایک دا نور ز پوشو دا ما کار پوشو نو جنے بولے دا چے جنے والے ز گورم کنا نو زت ز خو بیغم بیغم شما بیغم او سزا بس ٹک شزم بس بخر لا سسٹم برابر ہو مخا یہ تھا کارو کھا بیغم او سکا کا و تو ہے کنا مے پکالا چھو دے اجلا گانو دا چل نہ مکو کلی کی شرم خدا تو اس پم نے ٹک ٹاک پش چاغلے مشورہ اور کولے تو میں مشارے زا ز ٹک تعالی دی جنتی کلو نو شندے پلار چڈولے رازی بس جوڑ کے نناو کے رازی پتھ دم رو رو کلو نو شندے پلار چڈولے رازی بس جوڑ کے نناو کے رازی پتھ دم رو رو نناو کے رازی پتھ دم رو دیدار مہربان پما لا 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 تما کو خرس کړي قربان ټولې غته پتا قربان تا ورې دا ورې غچه وښ خوندې لګ دي جارو کوم ماشاء الله پروردګارا په جوړه کې می خیر راوچه